Razi nan mga taso Nano Banana panaw bani the Google AI नवे अपडेट दे दा यो बेहतरीन अपडेट दे और देखिए ज्यादा करने की हत्ता दा से प्रोटेक्शन की चे Nano Banana बा Photoshop और Canva इम्कानात इस्तेल बेंजोवीसी दे इम्कानात शरी दा से सोग नशी वेले चे सल बसोल बता दे बेंजल आर्शी और कना सिर्फ यो प्रोटेक्शन दे और पदे प्रोटेक्शन के दा से खालक वही चे दा द टूल ना कवी दे और 5 सेकंड के अक्सुना जनरेट कई नोराजी मंगो तासो अंदा कार लाइक और दा बजतास्ता हा यो स्टेप मुकम्मल फ्री درخم هر یو شی به فری زی خپل هم تاسو فری درخم او دا پلیټفارم هم فری ده تاسو کولای شئ چې دا فری استفاده کوي او فری ورکه هر څه جنریټ کوي په 100 سکند کې کوم یو کار چې تاسو فوټوشاپ کوي یا کوم کار چې تاسو کینوا کوي هغه کار به تاسو صرف په 100 سکند کې نانو بنانا به اطلاع کوي دا د نوې AI پاورفل ټول ده دا موږ تاسو ایکسپلور کوو ګورو چې څنګه کار کوي راځي نو موږ خپل سکرین کې اوس دا به موږ تاسو ګورو چې نانو بنانا کې موږ تاسو کم کارونه کولای شو دا د نانو بنانا خپل آفیشل ویب سایت دی دیکھیے موږ تاسو چې کوم کارونه کولای شو هغه به ټول ګورو دا خپل نانو بنانا او دلته موږ تاسو دا چی نه سلیکلی image editing in a Gemini just got a major upgrade یعنی د کې زیات تغیرات راغلي او د باندې موږ تاسو کولای څه شو صرف عکسونه د خاطر استفاده کولای شو عکسونه ور باندې جوړو دلته نور معلومات هم شته تاسو دا کولای شئ مطالعه کولای شئ چې Gemini image editing is banana دا کولای شي ګورئ دغه ګورئ ډېر ښه فیچرز راغلي دي دا به موږ تاسو یو دانه ګورو او ځان به ورباندې پوه کوو دلته زه تاسو یو بل مهمه پوینټس هم درښیم دا ګورئ د لاندې ایمیج تاسو کتلی شئ دا ایمیج ډېر داسې تاسو هم جوړولی شئ دې نه ښکلي ایمیج جوړولی شئ څه رقم چې غواړئ کوم ډیزاین چې غواړئ هغه ډیزاین تاسو ځان د خاطره جنریټ کولی شئ او برابرولی شئ داسې نه ده چې تاسو به هغه ایمیجز نشي ډیزاین کولای نشي برابرولای هر یو کار وکړي دلته زه یو بل ټیب خلاصوم دا به زه کلوز کم دلته چې مې خلاص کو دلته به لیکم ګوګل AI سټوډیو دا مې ولیکو دغه اولنی لینک یې نه په دې به زه کلیک کم موږ تاسو سره به د جیمینای یا د ګوګل AI سټوډیو خلاص شي موږ تاسو دې کې کلیک کوو او دې باندې چې کلیک کو دا موږ تاسو سره ګورئ هلته پاسه لیکلي دي ګوګل AI سټوډیو دا موږ تاسو سره خلاص شو د کې موږ کوډینګ برخه لري دا هم تاسو به کتلی شئ دلته ایکسپلور آل اور چې ماډلز ټول ماډل یې تاسو کولی شئ چې ایکسپلور یې کوئ ویې ګورئ دا یې مهمه برخه ده تاسو کولی شئ چې کلیک کړئ دلته دا ګورئ جیمینای ایمیج جیمینای ټول هغه شته دي موږ تاسو سره دا زه تاسو ته ایکسپلور کوم بعضې فنکشنالیټیز هغه به موږ تاسو ګورو دې باندې ما کلیک کو او دا ګورو جیمینای 2.5 فلش دلته به زه تاسو ته درښیم دې کې به دا اپلوډ شي بلکل دا لوډ شل ټول شیونه راغلل دلته به موږ تاسو راشو په ګوګل AI سټوډیو دلته تاسو لیدلی شئ دا لیکلې ده صحیح ده دا موږ سره چیټ باکس دی کوم چیټ باکس کې چې موږ تاسو پرومپټ لیکو او موږ تاسو به هماغسې عکسونه جنریټ کوي د هغې نه دغه دی دا چیټ باکس دی صحیح ده دې کې دا سټریم زه تاسو باندې بله ورځ ګورم دا ډېر پاورفل فنکشن دی په دې باندې موږ تاسو زیات کارونه کولی شو دومره زیات کارونه چې څوک په درس باندې نه پوهېږي کمپیوټر فنکشنالیټیز باندې نه پوهېږي دا یې ورته ورښایي ډېر یو ښه پروفیسر په شکل باندې تاسو ته هر فنکشن خپل په ځای ښایي دا بله ورځ زه په باره کې مکمله ویډیو تاسو ته جوړوم او هغې کې به زه دا تاسو ته درښیم دا موږ تاسو سره سټریمینګ دی صحیح ده دا ټول فنکشنالیټي دي دې کې کار کوي څنګه موږ تاسو سره کار وکړو صحیح ده جنریټ میډیا موږ تاسو میډیا کومه څه جنریټ کولی شو دا میډیا ده موږ تاسو میډیا کتلی شو دلته موږ تاسو سره میډیا کریټ جنریټ میډیا دې نه بعد دی دا صحیح ده دلته موږ تاسو سره بیل دی دې باندې بیلډ باندې چې کلیک کړو د بیلډ کې زیات کارونه دي راځئ نو د بیلډ نه به موږ تاسو بعضې شیونه وګورو او بیلډ باندې به کار وکړو صحیح ده دغه ټول کارونه زه تاسو ته کوم راځئ دا هم ګورئ هسټوري دې کې چې کوم شیونه موږ تاسو جوړ کړو هغه به موږ تاسو سره دلته په دې ځای کې ریکارډ کېږي او ریکارډ به موږ تاسو سره پرېوځي دا ډیشبورډ دی او دا ډاکومنټیشن دې کې ټول ډاکومنټیشن معلومات دی چې تاسو کوم فنکشن د کوم ځای نه کېږي او څنګه کارولی شئ دې کې هماغه تشریحات خپله کمپنی شئ دا یې موږ تاسو سره ګیټ API کی ده API کی اخلئ او دا کارونه موږ تاسو سره صحیح ده نو دلته به موږ تاسو راشو چې ته اول به سټریمینګ باندې کلیک دا چیټ باکس باندې به کلیک کو او بیلډ باندې به کلیک کو چیټ باکس وروسته زه تاسو ته درښیم
او دلته pass forward موږ تاسو خپل قدیم وخت ته وایي. کله چې موږ تاسو لکه وړي څه ته 2000 نه مخکې وخت ته که موږ او تاسو په هغې وخت کې وی څنګه به موږ او تاسو ښکاره کېدلی. راځئ موږ او تاسو دا کړو. کله چې موږ 2000 نه مخکې وی نو کومه څه به ښکاره کېدله. صحیح ده. دا pass forward خلاص شو موږ او تاسو سره. کله چې خلاص شو دا ټول لوډ شي زه به یې تاسو ته درښیم. دلته دې ځای باندې کلیک کوم او عکسونه موږ او تاسو سره اپلوډ کوم. دغه عکس زه اپلوډ کوم خپل. صحیح ده. دا مې چې کله اوپن کو دا زما عکس اپلوډ شو. دې ځای چې راغی عکس دې نه بعد زه راځم په څه باندې کلیک کوم په جنریټ به کلیک کوم. دغه جنریټ باندې دې جنریټ باندې مې چې کلیک کوم نو موږ تاسو سره به څه وکړي د دې مختلفه عکسونه به جنریټ کړي. دا دې موږ تاسو سره مختلفه عکسونه اوس جنریټ کړي. 15 دانې شپږ دانې عکس جنریټ کوي. صحیح ده. شپږ دانې عکس دي. دې کې به دغه زه ډاونلوډ کړم. څنګه زه ښکاره به دا زما خپل عکس دی او دا به موږ تاسو ګورو. دا موږ تاسو سره عکس ښکاري. دا 1915 کې دی څو کې دی دا به زه وګورم چې څو کې دی دا عکس. دلته دی 1950 کې دی. صحیح دی. 1995 کې دی البته 1995 کې زما شکل په دې رقم ښکاري. راځئ دا به وګورو. دا عکس ګورو. ګورئ زما به قواره په دې یعنې شاته چې لاړ شو هلته یې ډیټ هم ورکړی دی. ټول شیونه یې ورکړي. تاسو کولی شو ګورئ ویښتو ته وګورئ جاکټ ته وګورئ هر څه فټ دي. صحیح دی. جاکټ اور څه فټ راغلی دي. دا هم دی. دا عکس هم کتلی شئ. دا به وګورو. 1950 کې که زه وی نو ما به یو امیتاب بچني پخواني فلمي اداکاران د هندي د هغې په شکل به مې ایښته وی. داسې به مې ایښته وی. داسې به مې عینکې وی او دا به مې نو دا شیونه به داسې ښکاره کېدله. صحیح ده. زه به دا عکس به هم ډاونلوډ کړم. دا مې چې کله ډاونلوډ کو دا به هم وګورم چې څنګه ښکاري. دې ځای کې به په بیک باندې کلیک کړم او بیک باندې مې چې کلیک کو بل هغه بدله وسخم. پکسل شاپ به یې در وښیم. پکسل شاپ څنګه کار کوي. پکسل شاپ ته به موږ تاسو راشو. اول به زه تاسو دا نور ټولز هم دي تاسو کولی شئ چې ایکسپلور یې کړئ ویې ګورئ. خو زه تاسو ته پکسل شاپ ته ښیم. پکسل شاپ باندې کلیک کوو. کله چې موږ تاسو پکسل شاپ کلیک کو دا موږ تاسو سره خلاصیږي. AI powered photo editing simplify. موږ تاسو کولی شو چې په دې باندې AI عکسونه جنریټ کو. دا عکسونه تاسو کولی شئ چې جنریټ یې کړئ ویې ګورئ او زه به دا عکس راولم. صحیح ده. دې کې غواړم چې څه تغییرات راولم. دا موږ سره ریټچ دی کروپ دی دا کروپ دی اجسټ دی فلټرز دي. صحیح ده. فلټرز هم په کې لګولی شو. دا موږ تاسو سره د ټول هر یو فنکشن تاسو بیل بیل کولی شئ. درې بند یو فنکشن به موږ تاسو په فلټر باندې اپلای کو ویې به یې ګورو. دا معمولی تغییرات راوستل زیات نه هغې کې همدومره تغییرات راتلل راوستل لږ شانتې. دې کې به موږ تاسو زیات تغییرات وینئ. دا چې کله ما کلیک کو نو وګورئ زما ستاسو بیکګراونډ یې مکمل چینج کو. ستاسو به هم همداسې عکس باندې که داسې بیکګراونډ هم وکړئ داسې به یې درته مکمل چینج کوي. صرف په یو کلیک باندې او فلټر اپلای کولو باندې. دا ګلیچ به زه اپلای کوم. ګلیچ کې څه کوي ګورئ ګلیچ دغسې هغه کله چې فلم ګلیچ وکړي هغه څنګه ښکاري دې څه ښکاري. صحیح ده. موږ تاسو دا هم اپلای کو. راځئ دلته به بل ګوګل جیمنای خلاص کړم. دا وګورئ ګوګل جیمنای. دې کې موږ تاسو ټول کارونه کوو. دا کارونه به تاسو صحیح ډیټیل سې اوس ګورئ چې دا کومې نینو بنانا چې هغه شوی نینو بنانا کار موږ تاسو دې ځای کې صحیح کړو. دلته اپګریډ کولی شئ او دې ځای نه اپګریډ او دې ځای نه به موږ تاسو ټول نور باقي مانده کارونه کوو که سیټینګونه کوو دې ځای نه کېږي. صحیح ده. دلته به راشو دې ټولز باندې به کلیک کوو. دلته ګورئ لاندې لیکلی کریټ ایمیجز. اول ته یو رپورټ د کیلې and the banana عکس هم ورکړی. نینو بنانا چې ورته وایي هغه هم دې ته ویل کېږي. دا به زه کلیک کړم ولې چې موږ تاسو غواړو څه جنریټ کو ایمیجز خپل جنریټ کو او راولو لاسته. صحیح ده. دا وایس کار کوي. وایس سره غږ سره کار کولی شي. د پلس نه خپل د کمپیوټر نه د بل ځای نه فایل ورکې اپلوډ کولی شي. هغه به راولو موږ تاسو. دلته به کلیک کو. زه به یو عکس ضرور راولم. دغه عکس به زه خپل اپلوډ کړم. دلته به کېدم دا به اپلوډ شي. ایډ ټیکس دلته به پرامپټ ولیکم on the shirt he is wearing apple with a logo of Amazon. لږ به یې فني کړمه دا with Amazon. ګورئ ټیکس به یې د امازون یې لیکلی به امازون یې لوګو به یې د اپل یې ورباندې. صحیح ده. لږ ما فني جوړ کو چې ویې غواړو وګورو چې څنګه کار کوي. راځئ دا وګورو چې څه موږ تاسو جنریټ کوي. دا وګورئ موږ تاسو سره عکس جنریټ کو. ګورئ لیکلی اپل دی
او لاندې لوګو ورکړي هغه تیر چې دی د امازون دی. صحیح دی؟ یعنې تغییرات دا وګورئ. دا اپل لیکلی دی او لاندې تیر یې د امازون دی. ما ورته همداسې وویل چې لوګو یې د اپل جوړه کړه او دغه اپل جوړ کړه او لاندې لوګو ورته د امازون ورکړه. دا مونږ تاسو سره وشو. دې نه بعد دا بیک کوو. کله چې مونږ تاسو بیک کوو دلته به ولیکو change his t-shirt hairstyle to that of man in 1970. نو زه اوس د دې هیر سټایل به بدل کړم. څو ته 1970 ته به څنګه مونږ تاسو به که زه هغې وخت کې وی زما ویښتو سټایل به کوم وی. نو هغې وخت کې اوږدو ویښتو سټایل و ما ته به داسې اوږده ویښته به مې وی داسې به ښکاره کېدلی. نو زه به اوس وی زلفو خان. زما به ویښته وی او زلفې به مې وی د جنیکیانو په شانتې که 1970 کې وی. دا یو وخت کې فیشن و خلکو به شاید دا خوښاوه او زما نه خوښوي نه پوهېږم. دلته مونږ تاسو اډ جې بزاز زه به اوس جې بزاز اډ کړم چې جې بزاز زه ګورم چې اډ کولی شم که نه دندې هینډز زما په اوږو ایښي داسې یو کرکټر به برابروم. راځئ د دې داسې یو کرکټر برابر کړمه چې زموږ شاته ولاړ وي. باید دا زه ورته پرومپټ لیکم او لاسونه یې زما د اوږو د پاسه ایښي. صحیح ده؟ دا پرومپټ الریډي برابر شو آلموسټ. دا به موږ تاسو کلیک کړو او به ګورو چې واو جې بزاز ماما لږ قد نه لږ شانتې ټیټ راغلی خو بیا هم ښه ښکاري او لاسونه یې بلکل ګوره صحیح ایښي. داسې ښکاري چې ریل کس په شانتې ښکاري. راځئ یو بل څه وکړم زه تاسو ته. زه د دې عکس دغه بدلومه ویښتو سټایل بدلومه. ویښته ورسره صحیح نه ښکاري. اډ جې بزاز به ولیکم او دلته به هماغه behind him standing rest his hands on the shoulder of the guy. صحیح ده؟ دا مونږ تاسو ولیکو. دا به وګورئ اوس تقریبا صحیح راغی. اوس هم داسې ښکاري چې هغه ما سره په کمپیوټر کې ګوري او کمپیوټر کې دا کوي. خو دې کې زما قواره بدل راغله. زما قواره صحیح نه ښکاري. زه به خپله قواره کوشش کوم. دا به کاپي کړم دلته به یې راوړم او دې ځای کې به پیسټ کړم او دغه جمله به بېرته کاپي کړم. بار بار ټایپ کول ضرورت نشته دی ولې الریډي ما سره شته هم دا کار ورباندې کوم. اوس وګوره بلکل صحیح راغله. دې ځای کې اوس داسې ښکاري چې هغه چې ته ګوري کمرې ته ګوري او کمره کې عکس اخیستل کېږي هغې ته ګوري او لاس یې لږ شانتې هغه دی خو زما عکس اوس صحیح ښکاري. زما عکس صحیح ښکاري. بلکل زما خپله قواره ده. تغییرات پکې نشته بلکې زما قواره لږه تغییر راغلی و ځکه نو هغه مې لرې کړو دې د خاطره چې زه صحیح ښکاره شم او خپل مخ مې هر څه صحیح ښکاره شي. دا صحیح دی. ګورئ څومره هغه کار کوي. دلته به یو بل خلاص کړم. دا عکس به راوړم. نه دا هم صحیح نه دی. دا به لرې کړم. یو بل دا به عکس راوړم. دې باندې به زه اوس کار وکړم. change the man's black t-shirt to څه ده او بخښئ دا غلط شو. t-shirts to maroony. keep everything else the same. هر څه باید سیم وي صرف زما ټي شرټ رنګ به بدل شي. زه به کوشش کوم خپل ټي شرټ رنګ بدل کړم. وګورم چې دا جنریټ کړي او راشي. دا مونږ تاسو سره جنریټ شو. ګورئ مرونی زما بلوز تور رنګ کې دلته ما سره په مرونی انرژیګي رنګ کې دی. دا وګورئ په مټو کې بلکل فټ ده. داسې نه ښکاري چې دا د بل ځای نه راغلی. په همدې باندې فټ دی. دې کې وګورئ فټ دی. هېڅ تغییرات ورکې نه ښکاري. فوټوشاپ یې داسې دله نشي کولی. فوټوشاپ یې هېڅ وخت داسې دله نه جوړوي. دا یې دله جوړوي. په کینوا کې هم نشئ جوړولی. نو اوس څه کوم دلته یو بل هغه ټیب خلاصوم. دې ټیب کې به څه خلاص کړم. دلته به زه یو عکس کوشش وکړم. یو فری ایمیج کوشش به وکړم پیدا کړمه چې مکډانو د خاطر مکډانو فری یو ایمیج همبرګرز دا به پیدا کړم. وبه ګورم چې کوم عکس موږ او تاسو صحیح ده. دغه عکس به صحیح. راځئ همدغه زه کاپي کومه چې هر څه وي دا به زه برابر کړم. دې ځای نه به کاپي باندې کلیک کړم. کله مې چې کاپي باندې کلیک کړو دا به دلته ورته یو پیراګراف به ورته ولیکم. ما سره پیراګراف زه به ولیکم create a banner ad for McDonald's hamburger او بخښئ hamburgers near DFW airports. دا به ولیکو delicious hamburgers. دا ټول include a powerful catchy online for McDonald's show. دا موږ تاسو لیکو inside the airport. بیکګراوند مې لیکم airport صحیح ده. airport دا به ډیزاین صحیح ده. دا موږ تاسو ولیکو. اوس ګورو چې دا څه موږ تاسو ته جنریټ کوي. دا به
زه سکرول کوم واو ډېر ښکلی ګورئ څومره آی کیچینګ یو ډیزاین جوړ که تاسو د ډیزاینینګ په برخه کې یاستئ دا به تاسو ته که تاسو لږ پرومپټینګ باندې خپل کار وکړئ یونیک نه یونیک ډیزاین جوړولی شئ هغه که تاسو خپل پروډکټ د خاطره جوړوئ او که بل چا د خاطره جوړوئ چې هر څه کوئ که تاسو په فایبر اپورک او فریلانسینګ کار کوئ نو دا ټول به ستاسو ژوند بدل کړي بالکل به ستاسو ژوند نیکسټ لیول ته ویسي دلته وګورئ مکډانو ته وګورئ هیڅ فرق پکې نشته هیڅ هغه پکې نشته او په دیوال هم ډېر ښکلی لګولی دی تاسو راځئ یو بل ځای جوړوم create a bus stop ad with this مکډانو او باقي دا څنګه غلطیږي مکډانو ولیکم مکډانولز همبرګر بس سټاپ کې غواړم چې جوړ کړم ایمیج اینڈ ایډ دلته به موږ تاسو د بس سټاپ د خاطره بالکل ښه جوړ کړو بس سټاپ کې څنګه ښکاري واو که تاسو له څوک ووایي چې په یو ځای کې غواړي ډیزاین تیار کړي تاسو د هغې ځای عکس اخیستلی شئ او دلته اپلوډ کولی شئ او هغسې ډیزاین ورته تیارولی شئ چې په هغې ځای کې څنګه ښکاره شي دلته اوس تاسو وګورئ خپله چې دا څنګه ښکاري ډېر ښکلی ښکاري تاسو وګورئ زه یې غټ کړم دلته تاسو وګورئ هر څه خپل ځای باندې فټ دومره معمولي فرق هم پکې نشته هر څه دا به زه دې نه بیک کړمه دا بالکل دلته بل یو عکس اپلوډ کوم دې نه به پلس باندې کلیک کوو اپلوډ فایل د اپلوډ فایل نه به کلیک کوو زه به خپل عکس راولم دغه عکس اوپن او دلته به ولیکم څه دلته به ولیکم کریټ همبرګر دا ما سره الریډي ټیکسټ کاپي زه کوم دا پتن پیسټ کو چې تاسو وخت ونیسي ډېره خاطره دا تاسو کولی شئ چې وګورئ دې نه زه یو غواړم یو تھمبنیل یوټیوب چینل ته جوړ کړم که څوک کانټینټ کریشن یې هغې د خاطره زه دا کوم چې هغې دې هم وګوري چې څنګه کار کوي صحیح ده نو موږ تاسو دا وګوره بالکل امیزینګ داسې امیزینګ مالته لیکلی دی create a YouTube thumbnail with a man at the center using a laptop replacing background with a code themes scene add Python JavaScript and C++ logos او دا زموږ ستاسو په بیکګراوند کې ټول شي نشته کوډینګ دی او لپټاپ دی زیړه رڼا ولزي زما په مخ باندې پرېوتې ده دا به لرې کړو دا وګورئ غټ به یې کړو یا به لرې به یې کړو دلته وګورئ جاواسکرپټ دغه شته لوګو شته پایتن لوګو شته د C++ لوګو شته د هر څه لوګو شته څومره ښکلی ښکاري بالکل داسې ښکاري چې